نوی ډیلی کې د افغانستان د سفیر لخوا له افغانستان سره د هند فوجي همکاریو هرکلی. په ختیځ زون کې د خبریالانو پر وړاندې د ګواښونو زیاتېدل. او د خیبر پښتونخوا په جوماتونو کې د جمعې د لمانځه پر مهال د غبرګو چاودنو له امله لسګونو کسانو ته مرګ شو. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا تلویزیون ګرانو لیدونکو السلام علیکم. نن د جمعې مبارکه ورځ د روان مریض کال د غویي وویشتمه چې د 2023 کال د مې له 18 نیټې سره سمون خوري. هم کړي دې مهال بشپړو خبرونو ته زز ماریالی اباسین یم. هندوستان ته د افغان ولسمشر حامد کرزی د سفر پر رانږدې کېدو سره په دې هېواد کې د افغانستان سفیر له کابل سره د نوي ډیلي د پوځي همکاریو هرکلی کړی دی. په نوي ډیلي کې د افغانستان سفیر وایي ټاکل شوی ولسمشر کرزی د خپل دغه سفر په ترڅ کې د افغانستان او هندوستان ترمنځ پر پوځي همکاریو خبرې وکړي. ویل کېږي په دې سفر کې به ولسمشر کرزی له هندي چارواکو سره د ډیورنډ کرښې او د دې ستونزو پر حال هم خبرې وکړي. ټاکل شوی د افغانستان ولسمشر حامد کرزی د راتلونکي سه شنبه په ورځ هندوستان ته سفر وکړي. رپورټونه وایي ولسمشر به د خپل دغه سفر په لړ کې لومړی له یو هندي پوهنتون څخه د خپل افتخاري دکتوري ترلاسه کولو په موخه د هند پنجاب ته ولاړ سي. په نوي ډیلي کې د افغانستان سفارت وایي ولسمشر به په دې سفر کې له هندي چارواکو سره په دوه اړخیزه همکاریو خبرې وکړي. ویل کېږي هند له افغانستان سره پوځي همکاریو ته ټټر وهلی او په دې سفر کې به پر دغه مسالې هم خبرې وشي. د هند لخوا د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې هرکلی کوو. دغه راز په ټیټه کچه نورې همکاري هم زموږ لپاره د هرکلی وړ دي. خو موږ غواړو په دفاعي چارو کې همکاریو ته پراختیا ورکړل سي. افغانستان له هند سره یې هم د اوږدمهاله همکاریو تړون لاسلیک کړی. دغه افغان ډیپلومات وایي دغه تړون د دواړو هیوادونو ترمنځ د پوځي همکاریو مخالفت نه کوي او دواړه هیوادونه کولی شي دوه اړخیزې پوځي همکاري ولري. ښایي هند ته په سفر کې ولسمشر کرزی د ډیورند د معضلې او د هغه د حل په اړوند بحث وکړي. دو مورد بسیار عمده است در این قسمت. افغانستان از هندوستان در رابطه به حل و فصل خط دیورند و موضع گیری هندوستان در رابطه به مسئله دیورند خواهد صحبت شد و به تعقیب از او همکاری مشترک افغانستان و هندوستان با حکومت آینده که در پاکستان شکل میگیره محور بحث ها احتمالاً همین مورد و این بحث ها خواهد بود. پاکستان او هند چې له یو بل سره پخوانی تربګنۍ لري پوښتنه دا ده چې له هند سره د اړیکو پیاوړي کول به د کابل او اسلام آباد پر اړیکو څه اغیزه وکړي. این سفر هم میتونه که رابطه خوبتر را تعریف بکنه بین هندوستان، بین افغانستان و بین پاکستان. امیدواری است که حکومت آینده پاکستان بیشتر به منافع مردم افغانستان و منافع خودش بیندیشن و یک مثلث که میتونه رابطه خوبتر را بین پاکستان، هندوستان و افغانستان تعریف بکنه روی کار بیاید تا افغانستان و پاکستان و حتی هندوستان بتونن در یک فضای کاملا عادی و بدور از تشنج با هم کار بکنن و با هم در بازسازی افغانستان نقش پیدا بکنن. هندی رسانه راپورت ورکړی چې په دې سفر کې به افغان ولسمشر حامد کرزی د هندوستان له لومړي وزیر او ځین نورو چارواکو سره په پاکستان کې د روستیو سیاسي بدلونونو په اړه هم خبرې وکړي. په ختیځو ولایتونو کې خبریالان وایي نه یوازې چارواکي د مسایلو په اړوند پر وخت معلومات نه ورکوي بلکې په دې وروستیو کې پر وړاندې ګواښونه ډېر شوي دي. دوی وایي په تېره یوه اونۍ کې په لغمان کې یو خبریال وژل شوی، په ننګرهار کې یو ټپي او یو بل د نامعلومو کسانو لخوا تښتول شوی دی. په ختیځ کې د خبریالانو د خوندیتوب ټولنه خبرداری ورکوي چې که افغان دولت دغلته د ژورنالستانو پر وړاندې د پرتو ستونزو د حل لپاره لاس په کار نه شي نو په دغه سیمه کې به د آزادو مطبوعاتو ټغر ټول شي. رحمت الله زیارمل له نورو جزئیات سره. د ختیځو ولایتونو لپاره په ننګرهار کې میش د کورنیو او بهرنیو رسنیو ځینې ژورنالستان وایي په سیمه کې ځینې چارواکي ورته د مسایلو په اړه پر وخت معلومات نه ورکوي، د کار پر وړاندې خنډونه پیدا کوي او په یوه او بله بهانه یې ګواښي. خبریالان د بیلګې په توګه د ننګرهار ولایتي ادارې یادوي او وایي کله چې له پلازمینې کابل څخه ننګرهار ته کوم پلاوی راشي، کوم امنیتي پیښه وشي او یا کومه بله موضوع رامنځته شي نو ولایتي ادارې له ژورنالیستانو څخه د پټولو هڅه کوي. دوی وایي د دې سربیره په دې وروستوي کې د ژورنالیستانو ژوند ته خطر زیات شوی.
دغه ژورنالیستان وایي په تیره یوه اونۍ کې د نسیم په نوم یو خبریال په لغمان کې وژل شوی، په ننګرهار کې د شیرشاه په نوم یو د وسلوالو په چاودنه کې ټپي شوی، او د شفیق په نوم یو بل نامعلومو کسانو له جلال آباد څخه تښتولی چې لا هم نادرکه دی. هر کله چې موږ یو راپور جوړوو په مستقیم ډول باندې موږ ته ویل کېږي تاسو دغه راپور نه باید لاس واخلئ، تاسو دغه راپور باید جوړ نه کړئ. ژورنالیستانو د ژوند په تامین کې هغه ژمنې چې تلې کوي هغه سرته ورسوي. څو ځل مخکې هم زموږ په خبریالانو باندې همدغسې پیښې شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د همدې ستونزو د څېړلو په موخه په ننګرهار کې د خبریالانو د خوندیتوب ټولنې مسؤلینو یوه ناسته جوړه کړې وه چې پکې لسګونو ژورنالیستانو او ځینو چارواکو برخه اخیستې وه. د یادې ټولنې مشر ببرک میخیل له افغان دولت څخه غوښتنه وکړه چې په دې سیمه کې دې د خبریالانو د خوندیتوب لپاره ګړندي ګامونه واخلي، او که نه په سیمه کې به د ژورنالیزم ټغر ټول شي. ژورنالیستان د کار پر مهال د ډیرو مشکلاتو سره مخامخ دي. دغه مشکلات چې دوی یادول هغه د چارواکو لخوا نن دي، د امنیتي ځواکونو لخوا نن دي. دا خو هغه یو بحث دی چې ډېر پراخه بحث دی، یوازې په دې سیمه کې نه، په نورو سیمو کې هم شته دی، خو تر کومه ځایه چې هغه د دې ټولنې پورې اړه لري دا دی چې د ژورنالیستانو سره هم کار وشي، او په هغه ځایونو کې چې دولت یا دولتي چارواکي یا امنیتي ځواکونه مشکلات پیدا کوي د هغوی سره هم کار وشي چې راتلونکي کې دغه مشکلات له منځه لاړ شي. د ننګرهار د والي ویاند احمد زی عبدالزی وایي دوی د بیان ازادۍ ته ژمن دي. نوموړی وایي دوی د ژورنالیستانو سره ښې اړیکې لري، هغوی ته پر وخت معلومات ورکوي، او د هغوی د ستونزو د حل لپاره هلې ځلې کوي. که څه هم په تیرو لسو کلونو کې ژورنالیزم د پام وړ پرمختګ کړی، خو لا هم په دې برخه کې ډېرې ستونزې په مخ کې پرتې دي، او ډېر ژورنالیستان په دې باور دي چې که دغو ستونزو ته دولت هم داود جدي پاملرنه ونه کړي، نو له 2014 کال وروسته به حالت نور ترونګلی شي، او په دې برخه کې شته لاسته راوړنې به په سین لاوشي. د غور ولایت یو شمېر اوسیدونکي په دې ولایت کې د امنیتي ستونزو له امله شکایت کوي. دا کسان وایي چې یوازې په مرکز چخشران کې نسبي امنیت شته، نور په ولسوالیو کې طالبان د خلکو ژوند ګواښي، او دولتي ځواکونه نشي کولی چې د خلکو امنیت وساتي. په همدې وخت کې د غور محلي چارواکي هم د دغه ولایت په لرې پرتو سیمو کې د وسلوالو طالبانو او غیر مسؤولو وسلوالو ګواښ او ستونزې تاییدوي، او وایي چې د جغرافیوي او نورو ستونزو له امله حکومتي اداره نشي کولی د خلکو ستونزې حل کړي. عبدالعزیز کریمي رپورټ راکوي. دا هم د غور ولایت چګن اوسیدونکي د نورو ستونزو ترڅنګ د امنیت له نشوالي شکایت کوي. دا کسان وایي چې په تیرو لسو کلونو کې دغه ولایت ته د بیا رغونې په اړه هیڅ پاملرنه نه ده شوې. دوی وایي چې د امنیت د نشوالي له امله خلکو د طالبانو او غیر مسؤولو وسلوالو له لاسه تر پوزې راغلي دي. دا کسان وایي چې د ولایت له ودانۍ څخه پرته نور هیڅ امنیت نشته. د بیرو نفر کشته میشه، دولت نمیتونه بره، خود قومندانای محلی جمع میشن و فیصله میکنن و خون میکنن قهر میکنن. هم دیرو یک نفر کشته شده بنام زن چاره دولت کی رفت اقدام کرده؟ دولت کجا رفت؟ ما از قومندانای دولتی هم خواهش میکنیم که یکم که همین وضع امنیتی ما خوب باشد. په همدې وخت کې د دغه ولایت چارواکي د خلکو د ستونزې منی، او وایي چې مرکزی دولت د بیا رغونې په برخه کې دغه ولایت ته ډېره لږه پاملرنه کړې ده. د غور ولي سید انور رحمتي وایي چې په ځینو سیمو کې اوس هم غیر مسؤول وسلوال او وسلوال طالبان پر خلکو ظلم زیاتی کوي، او له دوی پیسې اخلي، خو وایي دوی د خلکو په ملاتړ کې پاتې راغلي دي. میزان پاسخگویی ما به نیازمندی های امنیتی بسیار پایین میره، راه ها دور، سرک ها خراب، و آنچه ده که متاسفانه مسلحین ظالم غیر مسئول در مناطق انجام میده ما بسیار کم میتونیم به حمایت مردمی غیر مسلح و غیر نظامی برسیم و او مردمی که مورد ستم است را کمک کنیم. د غور ولایت چارواکي په داسې حال کې له مرکزي دولت څخه د امنیتي ستونزو په حل کې د مرستې غوښتنه کوي، چې مرکز ته نږدې ولایتونه هم د امنیت له پلوه ډاډمن نه دي، او خلک یې له راز راز ستونزو سره مخامخ دي. د کونړ ولایت چارواکي وایي د خپلو خلکو د ساتنې په موخه یې په دغه ولایت کې لومړۍ درجه چمتووالی نیولی دی. د کونړ والي سید فضلالله واهیري وایي د پاکستان استخبارات غواړي په بیلابیلو بڼو په دغه ولایت کې ناامني رامنځته او خلک وویروي. نوموړی وایي چې پاکستاني ځواکونو د دانګام ولسوالۍ د یو شمېر خلکو پر ګواښلو سربیره منلی چې توغندي د دوی لخوا توغول کیږي. نورحال اسلام حجاب په دې رپورټ کې راکوي.
سهم چې د کونړ په یو شمیر سیمو کې د پاکستان له خاورې د توغندیو بریدونه نوې خبره نه ده. خو د کونړ والی وایي چې د لومړي ځل لپاره پاکستانی ځواکونو منلې چې دا توغندي د دوی لخوا توغول کیږي. د کونړ والی سید فضل الله واحدي وایي چې د دغه ولایت د دانګام ولسوالۍ یو شمیر قومي مشران پاکستانی پوځیانو ګواښلي او ورته یې ویلي دي چې د توغندیو بریدونه ځکه کوي چې له دې ځایه د خطر احساس کوي. نوموړی وایي چې د پاکستان استخبارات د خپلو پوځیانو او وسلوالو طالبانو په وسیله هڅه کوي چې په دغه ولایت کې ناامني زیاته او خپلې موخې ترلاسه کړي. سال گذشته به 15,000 ها رسید، لیکن وقت زمستان بود و باز این متوقف شد. اما با تاسف که با خوب شدن هوا باز شروع شده که تا الحال اضافه از 200 فرد در کنار آمده که در ولسوالی های مختلف، البته با یک فرق که بیشتر در یک ولسوالی زیاد بود، اما امسال ای در 5 یا 6 ولسوالی می آید. هغه وایي د خپلو خلکو د ساتنې په موخه یې بشپړ چمتووالی نیولی او مخکې یې هم د پاکستاني پوځیانو هڅې شنډې کړي دي. نوموړی وایي پاکستاني ځواکونو تر ګوشتې مخکې د کونړ په نواپاس او بینشۍ سیمو کې د پوځي تاسیساتو د جوړولو هوډ درلود، خو دوی یې دا هڅې شنډې کړي. دا په داسې حال کې ده چې د بدخشان چارواکو هم ویلي چې د پاکستان استخباراتي سازمان هڅه کوي چې د شمال او شمال ختیځ ولایتونو او په ځانګړې توګه بدخشان ولایت نا امن کړی.